انجینر فضل محمد دانشم تاسو ته په دې ویډیو کې خراغ لاس توایم دا د مایکروسافټ د وینډوز 10 لیکچر نمبر 11 یا یو لسم درس دی په تیر درس کې مونږ د مایکروسافټ د وینډوز 10 د لیکچر نمبر 10 په اړه کې خبرې کړې وې او په لاس نمبر پریویس کلاس کې مونږ د مایکروسافټ د وینډوز 10 نه د کمپیوټر د بندولو یا د ټرن اف په اړه کې خبرې درس ډیسکس کړو په لاس نمبر پریویس کلاس کې مونږ مهم ټاپک ډیسکس کړو چې مونږ به یو کمپیوټر په صحیح میتھډ او لاجیک باندې څنګه بندو شټ ډاون شې دی ریسټارټ شې دی هایبرنیټ شې دی سلیپ شې دی په دغه ټولو آپشنو باندې مونږ بیل بیل تشریح کار کړو د مایکروسافټ د وینډوز 10 د لیکچر نمبر 11 یا پی ولسم درس کې به د مایکروسافټ د وینډوز 10 یو ډیره مهمه برخه زده کوو د کوم په ذریعہ باندې چې مونږ کولای شو ون د مایکروسافټ وینډوز 10 هغه سیټنګ وکړو هم د هارډویر سیټنګ او هم د سافټویر سیټنګ دغه برخې نوم مونږ سره کنټرول پینل دی یعنی کنټرول پینل د مایکروسافټ د وینډوز 10 یو ډیره امپورټنټ او مهمه برخه ده لکه څنګه چې موبایل کې مونږ سیټنګ ګورو نو په مایکروسافټ وینډوز 10 کې د سیټنګ لپاره مونږ سره مهمه برخه کنټرول پینل دی په کنټرول پینل کې باندې لیکچر کې مونږه کنټرول پینل ډیفینیشنز د کو کنټرول پینل انټروډکشن بس د کو کنټرول پینل کې با امپورټنټ دا ریلی انټرفیس کې باندې کار کړو انټرفیس په ګورو او په هغه کې با مونږه لمړنۍ آپشن ډیسکس کوو چې هغه با د ډیپ ان ټایم په اړه کې وي او بیا به دا سی سټیپ بای سټیپ باندې یو یو آپشن د کنټرول پینل غو مخکې ډیسکس کوو او په هغه باندې ایکسپلینیشن کوو نو که چرته تاسو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی دی مهرباني له مخې زموږ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږي ترڅو تاسو ته نوی ویډیو زر تر زر درسيږي او کله چې دا ویډیو په فیسبوک باندې اپلوډ کوو کوشش وکړئ ویډیو هر ویډیو ته درسي ویډیو ته کمنټ وکړئ لایک ورکړئ ویډیو غار سټیپ بای سټیپ وګورئ قدم په قدم وګورئ ترڅو وکول شي چې دا پروګرام ډیر په صحیح او منظم ډول باندې زده کړئ راځي په وینډوز 10 لیکچر نمبر 11 باندې آغاز کوو جو او کنٹرول پینل ڈیفینیشن یا داغه په پرایورټی اهمیت باندې لګځان پی کو راځو نو خبره دا ده چې سی فار ایگزامپل نارمل مونږ ویل شي چې واټ از کنٹرول پینل دا کنٹرول پینل مونږ سره دای شي یعنی کنٹرول پینل مونږ سره څه شته ویل کیږي this is a really simple mechanism and method now we will really discuss about control panel and you should really really learn control panel what's control panel is it zabarasham control panel das tarif kulish yani jasate control panel say for example has taken the hasil shaway from really simple two words the duo kalimona hasil shaway the first number yaad sate two words na hasil shaway dai یو ته مونږ یاد ساتي ریلی سمپل کنټرول ویلې شو بل ته مونږ ویلې شو پینل وی هاف دیز ټو آپشنز فور کنټرول پینل کنټرول چې د پخپل باندې یاد ساتي دا ویل کیږي پټ ان اورډر ته یعنی یو څه په ترتیب سره کې خودل دیس اس کال کنټرول پینل او پینل چې د پخپل باندې دا یو سیکشن ته ویلې شي یا سی فار ایگزامپل یو پارټ ته ویلې شي یا مثلا یو اپلیټ ته په آی ټی کې ویلې شي یو اپلیټ دیس اس کال سی فار ایگزامپل سیکشن پارٹ اور اپلیٹ نمونگ داس خبر اوکڑا چھ کنٹرول پینل اصل کے ڈیر دا دو کلمو نا خسل شوے دے یو کلمی تا مونگا کنٹرول ویلی شو اور سیکنڈ کلمی تا مونگا پینل ویلی شو کنٹرول پخ پلا پوٹ ان آرڈر منظم کول ترتیب کول پا منظم ڈول کے خودل او پینل یعنی سیکشن یا دا پارٹ پنم باندی یعنی مطلب دادائی اوس د کنټرول پینل په ترو یا په ذریعہ باندې ځکه کولای شم چې په کمپیوټر کې انټرنل مکمل د هارډویر او یا د سافټویر لپاره سیټنګ وکړم مونږ کنټرول پینل بیا په اصطلاح کې دا سویل شو کنټرول پینل سی فار ایگزامپل ویری سمپل از دیٹ پارٹ او از دیٹ پارٹ اف مایکروسافټ وینډوز 10 دا د مایکروسافټ د وینډوز 10 مونږ سره یاد ساتي ویری سمپل از دیٹ پارٹ اف مایکروسافټ وینډوز 10 by which for example really simple we can control our computer hardware simple hardware and say for example I can really show you hardware and software dam sara the computer ha khabar khada ya microsoft the windows 10 ha khabar khada
د پوم په ذره باندې چې زه کولای شم مکمل کنټرول کمپیوټر څه کړم کنټرول کړم یا دا سیمولیشن چې فار ایگزامپل کنټرول پینل ریلی سیمپل کنټرول پینل از دټ پارٹ از دټ پارٹ آف مایکروسافٹ ریلی سیمپل مایکروسافٹ ونڈوز 10 مایکروسافٹ ونڈوز 10 موږ سره هغه برخه ده by which say for example we can control our computer say for example this is also a really short definition control panel is that part of microsoft windows 10 by which we can control our computer yani kawali shumunga de pazar ban khpal computer idara o control ko naka internal kamunga da switch تخپل د کمپیوټر هارډویر او سافټویر کنټرول کو اوم سیم خبره ده او کدا سویچ مونږ د دې په ذره باندې غون کمپیوټر کنټرول کولې شنو هم دا سیم خبره ده نو مونږ ډیفینیشن وکړ چې کنټرول پینل د مایکروسافټ د ونډوز ته هغه برخه ده د کوم په ذره باندې چې کولای شم په مکمل ډول د کمپیوټر د هارډویر او د سافټویر سیټنګ وکړم دا اصل کې ډیر کار ده چا ده دا د کنټرول پینل کار ده بیا کنټرول پینل کې انټرنل بیا مونږ مختلفې آپشن لرو هغه ټولې آپشن به یو یو چلا چې بیا کوم چې ضرورت وي زمونږ او زمونږ ریګولر ټایم یا ډیلی ټایم کې په کار راځي په هغه باندې به چلا چې تفصیلي او پریکټیکل کار ترسره کوو نو دغه د کنټرول پینل دی هر کمپیوټر ته یا هر ونډوز چې مونږ په کمپیوټر باندې انسټال کړو که هغه مایکروسافټ ونډوز 10 وي که هغه 8 وي 8.1 وي 7 وي ایکس پی وي په دغه ټولو کې انټرنلي کنټرول پینل کومه برخه چې ده دا قرار لري واقعي ویب کې نو زر اعظم دې ځنه سه فار ایگزامپل چې مونږ دا مهمه خبرو کړه چې کنټرول پینل چې مایکروسافټ ونډوز 10 کې دومره مهمه برخه ده څنګه کولای شو چې اوس مونږ په ایزی او په اسانه ډول باندې کنټرول پینل ته انټرنل لاګین شو او په هغه کې کار وکړو یعنی مطلب مونږ دا وی چې هاو ټو سیو فار ایگزامپل اوپن کنټرول پینل مونږ څنګه کنټرول پینل خلاصو که تاسو غواړئ چې کنټرول پینل په یو کمپیوټر کې خلاص کړئ نو تقریبا دوه درې څلور طریقې شته دی میتډ او لاجک شته دی چې دغه ټولو په ذره باندې زه کولی شم خپل کمپیوټر کې انټرنل یا ونډوز کې کنټرول پینل ته لاسرسی پیدا کړم او هغه اټومیټیکلی خلاص کړم د سمپل میتډ فرسٹ نمبر میتډ او لاجک بس تاسو وښیم چې لاړ به شئ سټارټ سکرین ته سی فار ایگزامپل مونږ سټارټ سکرین ویلو پاره کې ورته جسٹ ٹائپ کړئ کنٹرول پینل او بس بیا باغ نه ورسته چې دی انټر بٹن واخلئ نو تاسو سره اٹومیټیکلی کنٹرول پینل څه شي دا به تاسو سره راخلاص شي دې موږ سره سٹیپ نمبر فرسٹ دی او اول طریقې دا چې ډیر ایز یو اسانه میتھڈ دی جسٹ لاړ به شي دې زنه ګوره کنٹرول پینل ته ولاړ شي او بیا به په کنٹرول پینل کې تاسو جسٹ ورته ٹائپ کړئ کنٹرول پینل نو چې کله تاسو کنٹرول پینل ورته ٹائپ کړئ اٹومیټیکلی به تاسو سره کنٹرول پینل برا پیدا شي او تاسو سره اٹومیټیکلی راشي جسٹ ذرا اعظم دی زنا آئی ہیو ٹو ریئلی جسٹ کم ٹو مائی اسٹارٹ سکرین اسٹارٹ سکرین تب را شو پدے ایک بزور تا ٹائپ کرم کنٹرول گور ما تا اٹومیٹیکلی کنٹرول پینل پیدا شو پدے بان بس جسٹ دا پاس کلک کرن گور اٹومیٹیکلی بس تا کمپیوٹر کی کنٹرول پینل راخلا شی کدے دی زنا نش خلاص ولے نیات ساتے پ اسٹارٹ سکرین باندے اسٹارٹ سکرین تب لاٹ شے ال تب تاس پ اسٹارٹ سکرین باندے یاد ساتے ریئلی سمپل رائٹ کلک پوکڑے پاس بتاس کلک کرے اپ سے باندے په کنټرول پینل باندې به کلیک کړئ اټومیټیکلی به تاسو کنټرول پینل راخلای شي دا د مایکروسافټ ونډوز 10 نه د کنټرول پینل دویم لاجیکو میتډو چې دې په تر باندې هم ته کولای شي خپل کمپیوټر کې کنټرول پینل راخلاص کړئ یعنی مطلب را بشي دې ځنه سٹارټ سکرین ته براشه جسٹ آی کین ریلی شو یو سٹارټ سکرین رائټ کلیک دین گو کنټرول پینل وګورئ کې موږ سره یو آپشن شته چې دا غنو کنټرول پینل دی دې باندې به کلیک کړئ اټومیټیکلی نو کنټرول پینل به تاسو سره شي تب اٹومیٹیکلی رکھ لاش جسٹ کنٹرول پینل مانی ما کلک کر اگین اوما کے کنٹرول پینل ما تا سیم اٹومیٹیکلی رکھ لاش کر راجم تر نمبر آپشن مون سر دام دے یاد ساتھ ہے چی جسٹ لار بشے رن تا رن آپشن تب لار شے او پاکی بتا سو تا ٹائپ کرے کنٹرول پینل او اگر اورس تا بتا سو اٹومیٹیکلی چو آخ لائی انٹر بس دغه دوه درې طریقې اسانه وي ایزی میتډ حکم چې تاسو اسانه وي په ټولو باندې تاسو کولی شئ په یو کمپیوټر کې کنټرول پینل را خلاص کړئ رن کمانډ نه د کنټرول پینل د خلاصولو طریقه کار داس دی چې تاسو وګوره رن کمانډ را خلاص کړئ رن کمانډ د کیبورډ نه شارټ کټ موږ سره چې یاد ساتئ
जस्ट द रन कमांड लपारा के ताज वर्ड देखिए बोर्ड ने ताज क्लास करे देखिए बोर्ड ने बगोरा विंडोज की द विंडोज की द आर दे विंडोज की बगुनी से आर बताज प्रेस करे ऑटोमेटिकली रन रहा है पर इनके बॉस जस्ट उत्तर टाइप प्रेस है फॉर एग्जांपल कंट्रोल पैनल आओ गलत पर टाइप का वे बेता सर न खलास है व्यवराश ओके त दे जन नगोर डायरेक्टली माता गेम सरा खलास लो कंट्रोल पैनल गता सर दगा से राइट क्लिक वाख ले दे जन दे जे गेम ता सर रन स्ट दे जस्ट स्ट्रेट टाइप का रन कंट्रोल पैनल ओ बे ओके कर दे जन ऑटोमेटिकली ता सर बचरा खलास ही कंट्रोल पैनल बता सर प आसान डबल खलास ही राजम कंट्रोल पैनल था जस्ट आई कैन रियली कम टू कंट्रोल पैनल राइट क्लिक पर वाखलम दे जन कंट्रोल पैनल तबराशम कंट्रोल पैनल बमासरा राखलाश फर्स्ट टाइम द पर अचकल तासु माइक्रोसॉफ्ट विंडोज 10 के कंट्रोल पैनल राखलाश होई नो दा प दे डबल बांध ने भी लगा से एक तासु कंप्यूटर ता फ्रेश विंडोज इंस्टॉलेशन कड़े भी तेरे मख के तासु कंट्रोल पैनल फुल कंप्यूटर के खलास कड़े ने भी नो गयात सादे प दग डबल बांध तासरा ने भी د دې لپاره چې تاسو سه فار ایگزامپل کنټرول پینل په فرست ټایم کې وګورئ نو غلط براشه دی ویو وای ته براشه کیټګری باندې به کلیک کړئ تاسو سره فرست اف ال چې کله کنټرول پینل ته ترازی نو یاد ساتئ کنټرول پینل باندې کلیک کوئ نو تاسو سره اٹومیټیکلی کنټرول پینل په دغه سټایل باندې راځي که تاسو سٹارټ سکرین تراشه ونډوز کی پلس آر سٹارټ سکرین تراشه اٹومیټیکلی کنٹرول پینل تاسو لکه رن کمانډ تراشه کنٹرول پینل مور ته ٹائپ کړو دینه پاس مو کې واخیشتم نو هم کنٹرول پینل بګور تاسو په دغه ډول باندې ډیسپلی او څرګندګي دا سی که تاسو غواړئ چې نن دا کنٹرول پینل کوم ماته په دغه ډول باندې ښکار کړي زه په دې ډول باندې کنٹرول پینل ډیسپلی کول نه غواړم یعنی مطلب په دغه ډول زه ځان ته شو کول نه غواړم نو تاسو کولای شئ چې اگین به دغه ویو بای تراشه آی هاف ټو ریلی شو یو دغه ویو بای تبراشه او په دې کې وګور دې کیټګری نه بتا سو دا اٹومیټیکلی واړه وی لارج کنت یعنی که چرته تاسو او ګورې اوس موږ سره رائټ کلیک او کنټرول پینل تراش من ګور اوس ما سره انټرنل په کنټرول پینل کې ډیفرنٹ ټایپس اف کمانډز ما ته ډیسپلی شو مخ کې ما ته کمانډز په دې کې کم شو کېدل اوس ما ته کمانډز په دې کې زیات شو یا وګدل شو لکه تاسو به کنفیوز کا گئے نا کسے دغه تاسو سره کنٹرول پینل او پیو کمپیوٹر کې سه یو آفس ته لاړې یو ادارې ته لاړې یو بلچا کمپیوټر ته کې ناشته نو پاک سه فار ایگزامپل کنٹرول پینل کې دا کمانډ ساته کم کار کې دنه داس نه چې تاسو یې سه فار ایگزامپل موږ په ویډیو لیکچر کې کمانډز په دې کې ډیر ویلی او دلته کم دي تاسو کړئ شی په ایز یو په اسانه ډول باندې کنٹرول پینل هغه کوم تاسو سره لارج کمانډز یې غدي جن تاسو واپس لارج کن ته واړوي تاسو کته شي دې ګور سمال آیکن ته واړه اٹومیټیکلی سمال برخه باندې کته شي اب سمال ټایپ کې کته شي په لارج باندې اٹومیټیکلی په لارج ډول باندې تاسو کته لشي بیا کچر ته موږ راشو سه فار ایگزامپل دې موږ سره سرچ برخه هم ده دې جن ته کولې شي چې محدود کمانډ سه فار ایگزامپل سرچنګ موکړي لکه دیس از ا ریلی سیمپل دې سرچ برخه ده دې کې ته کولای شي مطلب اوس یو کمانډ کته واړی چې هغه سرچ کړي دې ځنه لکه جاوا کمانډ سرچ کړي یا کی بورډ سرچ کړي ته کولای شي دې ځنه دا سرچ کړي انټرنل په دې کې دغه ټول چمره اپشن چې ښکاری دا ټول موږ سره یاد ساتي سیستم آیکنز دي سیستم آیکنز تقریبا موږ د مایکروسافټ د ونډوز 10 لیکچر نمبر 2 په درس کې ویلو دا ټول سیستم آیکن دی دا هغه سیستم آیکن دی چې دا موږ نری نیم کولې شو نه کاپی کولې شو او نه ډیلیټ کولې شو دیز ال ټایپس اف اپشن ار کالډ سیستم آیکنز دا کی به موږ ان شاء الله چې امپورټډ انټرنلی مهم کمانډز کو لکه کتا سو ګوره په دې کو تقریبا دیش چلوي 50 کمانډز ډیفرنٹ ټایپ اف او دا ټول کمانډز موږ په تفصیلی ډول باندې نشو ډیسکس کولای دا که داس نشو کې چاول مې ایڈمنسٹریټیو ټیمپلیټ وی ټول مې ویل بیا ما کلر مینجمنٹ ویل بیا ډیل ټچ پیډ ترازم بیا فایل ایکسپلور ترازم وان دې کمانډ را شروع شوم بیا دې لائن ترازم او بیا دې لائن فار ایگزامپل دې ترازم او بیا دې او در این پروسه دا ټول کمانډ ڈسکس کرم بیکاز دیر آر سم آپشن دیٹ دے آر ریئلی نیڈ ٹو انٹرنیٹ کنیکشن ته ضرورت لري بعضی کمانڈ چې دی هغه په نیټورک کې استعمال کیږي بعضی کمانڈ چې دی فار ایگزامپل انټرنیټ ته لپاره کار کوي نو کوم کمانډ چې مونږه آف لائن تر سره کولای شو ود آؤٹ ا نیټورک کې مونږه تر سره کار پکړې شو او ډیلی ټایم کې لکه از مونږه ضرورت وي ورته په هغه کمانډز باندې ان شاء الله چې مونږه تفصیلي خبره کړو سے فار ایگزامپل کچر تمونگا اس دا کنٹرول پینل چلے مے بی یو ادارے تلاٹ شو یو آفس تلاٹ شو چ رائٹ کلک کو کنٹرول پینل باندھ نو دا مو سر اٹومیٹکلی نو اوپن کگی
یعنی دا موږ سره اٹومیټیکلی اوپن کږي نه نو دا ولې موږ سره نه اوپن کږي د دې لپاره یاد ساتئ هغه کوم موږ سره چې پالیسی ده هغه به ډیسیبلډ وي چې کله پالیسی ډیسیبل شي نو بیا موږ سره کنټرول پینل په یو کمپیوټر باندې نه کولاوږي نو تاسو هم کولای شئ چې خپل کمپیوټر کې مایکروسافټ ونډوز 10 کې کنټرول پینل د ټول یوزرونه بلاک کړئ بند کړئ لکه څنګه چې تاسو وغواړئ چې کنټرول پینل د ما سره اٹومیټیکلی دې ځای کې ډسپلے کږي خو چې کله دې بند کلک کوم نو د اوپن کولو اجازت ته څوک نه لري دا د بلاک شي یا دا سی فار ایگزامپل زه چې کله مایکروسافټ ونډوز 10 کې دلته راځم آی هاف ٹو ریلی رن کمانډ ته راځم ونډوز کی پلس آر ته دلته زه ټایپ کوم سی فار ایگزامپل کنټرول پینل ما سره د یاد ساتئ کنټرول پینل چې دی دلته اٹومیټیکلی څه وي کنٹرول پینل باندې انٹر نه ذکر کوم نو ما سره دا اٹومیٹیکلی کنٹرول پینل نه کولاوږي یا زه سٹارٹ سکرین ته راځم دلته سی فار ایگزامپل جسٹ از واړم دا ٹائپ کړم کنٹرول پینل نو ما سره دا ګوره د دې ایریا نه کنٹرول پینل نه کولاوږي نو دغه سی تاسو کولای چې کنٹرول پینل چې دا بلاک کړي بند کړي یعنی مطلب مونږ بداوی چې سی فار ایگزامپل هاو ٹو ریلی سمپل بلاک څنګه مونږ کولای شو چې بلاک کړو کنٹرول پینل کنٹرول پینل فار ایگزامپل ریلی سمپل ہاؤ ٹو بلاک کنٹرول پینل آن سے فار ایگزامپل آل یوزر آل یوزرس پر ٹول یوزرس باندې به موږ کنٹرول پینل څنګه بلاک کو یعنی سے فار ایگزامپل که زه واړم چې په ټولو یوزرو باندې زه کنٹرول پینل بند کړم چې زما په کمپیوټر کې هیڅ یوزر نشي کولای چې د کنٹرول پینل نه کار واخلي نو ته کولای شې چې هغه ټول یوزرو باندې اٹومیټیکلی کنٹرول پینل په اسانه ډول باندې بند کړي د کنٹرول پینل د بندولو یا د بلاک کولو لاجیک او میتھډ دا دی لاړ به شئ جسٹ سپایپ سٹیپ نمبر ون رن ته به لاړ شئ رن آپشن ته او په رن کې به ورته ولیکئ سیف فار ایگزامپل جی پی ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی به ورته ولیکئ جی پی ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی او بیا تاسو هغه نه وروسته چې دی انٹر به واخلئ بیا به لاړ شئ پاکې سیف فار ایگزامپل ٹمپلیٹس ته به لاړ شئ چرته به لاړ شئ ایڈمنسٹریٹیو ٹمپلیٹس ته به لاړ شئ ایڈمنسٹریٹیو ٹیمپلیٹ ته به تاسو ایڈمنسٹریٹیو ٹیمپلیٹ ته به لاړ شئ او بیا به پاکې تاسو سی فار ایگزامپل ٹیمپلیٹ نمبر چې دی سٹیپ نمبر تھرڈ کې به لاړ شئ کنٹرول پینل ته او تاسو کولای شئ چې بیا دغه ځای نه کنٹرول پینل چې دی بلاک یعنی بند کړئ کله چې بلاک بند کړ بیا ستاسو په کمپیوټر کې به هیڅوک نشي کولای چې بدون له بلاک کولو نه ستا په کمپیوټر کې یاد ساتئ کنٹرول پینل را خلاص کړئ زه به راشم دغه طریقہ جی پی ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی د لارې نه زه غواړم کنٹرول پینل را بند کړم نو د دې بندولو دپاره به اسانه لاجیک او میتھډ دا وي چې جسٹ ونډوز کی پلس آر ته به لاړ شئ او په دې ځای کې به تاسو جسٹ ورته ټایپ کړئ سا فار ایگزامپل آی هاف ٹو ریلی ټایپ جسٹ جی پی ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی او دغه نه وروسته به زه راشم دې ځای نه اوکے یا انٹر بٹن ته نو ګوره د اوکے یا انٹر نه بعد چې دی ما سره لوکل گروپ پالیسی ایڈیٹر راغی په دې کې مونږ پالیسی بندو هر پالیسی چې بندې ستا په کمپیوټر کې به یو کار بندگی یا یو آپشن به په دې کې بند شي نو زه به د دې لپاره ګوره جسٹ راشم ایڈمنسٹریٹیو ٹمپلیٹس ته به راشم دغه لاندې ایڈمنسٹریٹیو ٹمپلیٹس دا ګورئ تاسو په دې باندې به تاسو څه واخلئ دې بٹن باندې به تاسو کلک واخلئ او په دې کې ګوره تاسو سره دلته آپشن راغی ویچ از کال کنٹرول پینل په دې باندې به کلک واخلئ اچکرم پدی باندې کلیک وکړ نو ګوره اوس د دې را بعد چې سی د تا سره پدی کې مختلف کمانډز تا سره اٹومیټیکلی څنګه شولو ډیسپلی شو ته وګوره دې کمانډز سره شي او پدی کمانډز کې وګوره تاسو لاندې یو آپشن وګورئ سی د پروهیبیټ اکسس ټو کنټرول پینل ان پی سی سیټینګ نو پدی باندې به تاسو واخلئ رائټ کلیک یا ډبل کلیک او بیا براشي ایډیټ ته دی ځنه وګوره تاسو سره اٹومیټیکلی یو بل ډایلاګ براشي په هغه ډایلاګ کې به ته کنټرول پینل چې دی بند کړي مونږ ته وایي چې ناٹ ریسپونډنګ لږ ویټ په وکړه انتظار تر څو دغه ډایلاګ مونږ سره په دې کمپیوټر باندې را خلاص شي ډایلاګ پروسیسنګ کې دی هغه مونږ ته راغولاوږي ونډوز ډایلاګ به راشي اٹومیټیکلی دا ڈائلاگ موږ سره چکم دی د کنټرول پینل لغه اٹومیټیکلی راغې ناٹ کنفیګرډ دی درې آپشن دی ناٹ کنفیګرډ انیبل ډیسیبل کله چې آپشن ناٹ کنفیګرډ وی اٹ مین چې دا خلاص دی او هر څوک کولای شي چې په کنټرول پینل کې انټرنل او یا د کنټرول پینل نه ګټه واخلي انیبل باندې یو آپشن بندګي او په ډیسیبل باندې آپشن فقط د لیست نه ورکهږي لکه تاسو غواړئ چې
انټرنل په کنټرول پینل کې یو ځنګړې برخه لکه کیبورډ او یا ماوس ورکه کړی غیب کړی ترڅو نور یوزر ته لخکاری نه تو تاسو کولای شئ چې بیا ډیسیبل په ذریعہ باندې هغه تاسو بل ورکه کړی او بیا به یوزر ته نخکاری نو موږ دا بندو د بندورو لپاره د ناټ کنفیګر په ځای انیبلډ او بیا راځو اپلای او اوکے ته او بیا راځو دا څه کوو کلوز کوي نو اوس موږ کمپیوټر ریفریش کړ موږ راځو دې ځنه د کنټرول پینل رائټ کلیک اخلو او که په کنټرول پینل باندې جسټ ګوره چې دې ځای کې په کنټرول پینل باندې کلیک کوم چې په کنټرول پینل باندې ګوره چې کلیک کوم نو ماته به ووایي چې ته کنټرول پینل نشي کولای د اپریشن هیز بین کینسل ڈیو ټو ریسټرکشن ان افیکټ آن دس کمپیوټر پلیز کانټیکټ یور سیسټم ایڈمنسٹریٹر وی دا بند دی او اوس وخت کې تاسو نشئ کولای چې بدون له سیسټم ایڈمنسٹریٹر نه تاسو کنٹرول پینل را خلاص کړئ سیسټم ایڈمنسٹریٹر به وروسته موږ پیژنو په درس کې سیسټم ایڈمنسٹریٹر څه ته ویل کېږي او کومه وظیفه لري نو ګوره اوس که موږ سی فار ایگزامپل دلته جسټ په دې سټارټ سکرین کې ورته ټایپ هم کړو چې کنټرول پینل موږ سره به اټومیټیکلی ډسپلی شو خو که دې د پاسه کلیک کوي نو هماغه میسیج تا له درکوي او بالکل تا نه پرېږدي تر څو ته په دې کمپیوټر باندې کنټرول پینل را خلاص کړي که بیا تاسو رایټ کلیک واخلئ اګین او دې ځنه پرسونلایز دغه ته راشئ سیو ونډوز کی پلس آر ته راشئ جسټ ریلی سمپل آی هاف ټو ریلی ټایپ کنټرول پینل کله چې زه دلته هم کنټرول پینل ټایپ کړم اوکې کوم نو ماته وی چې ته نشې کولای چې په دې کمپیوټر باندې کنټرول پینل نه ګټه واخلې یا کنټرول پینل را خلاص کړي راځم کچر ته سی فار ایگزامپل تاسو په هر اداره کې په کمپیوټر باندې کنټرول پینل بندول غواړئ په ونډوز 7 8 او یا 10 کې نو کولای شئ په دغه لاجیکو میتھډ باندې تاسو کمپیوټر کې کنټرول پینل کړی دا بند کړئ که سی فار ایگزامپل دغه سی اگین موږ وغواړو چې همدغه کنټرول پینل چې زما په دې کمپیوټر باندې بند دی اټومیټیکلی زه بیرته را خلاص کړم او ټول یوزر د بیرته کولای شي چې زما په کمپیوټر کې د کنټرول پینل نه ګټه واخلي نو تاسو کولای شئ چې جسټ اگین راشئ ونډوز کی پلس آر ته او دلته ورته ټایپ کړئ جی پی سی فار ایگزامپل ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی تاسو به دغه کمانډ اگین ورته ټایپ کړئ جی پی ایڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی جسٹ رائٹ دس یور نیم اینڈ دین کلک آن انٹر بٹن بیا به راشئ ګوره دینه پس چې اٹومیٹیکلی د هماغه ایڈمنسٹریٹو ٹیمپلیٹس ته به لاړ شئ په دې بٹن باندې به کلک کړئ بیا به جسٹ راشئ دې ځنه آی ہیو ٹو ریلی جسٹ کلک آن کنٹرول پینل او کنٹرول پینل نه بعد چې دی رائٹ کلک ایڈیٹ ته به راشئ یا به ڈبل کلک واخلئ هماغه ڈائلاگ موږ سره راغی جسٹ د انیبل په ځای به ناٹ کنفیگرڈ او بیا به اوکے او بیا به تاسو کلوز کړئ دا نو ګوره موږ سره اٹومیٹیکلی په دې کمپیوټر باندې اگین کنٹرول پینل را خلاص شو که موږ جسٹ راشو کنٹرول پینل باندې دلته کلک کوو نو ګوره اٹومیٹیکلی کنٹرول پینل موږ سره اوس بیرته اوپن شو او مشکل به موږ ته نه وي جسٹ آی کین ریلی شو یو ٹائپ زه به راشم اگین بیا مے بی هغه موږ سره پالیسی انیبل شوی نه وي جی پی ڈیٹ ڈاٹ ایم ای سی ته به راشم اگین اگین به راشم ګوره ایڈمنسٹریٹو ٹیمپلیٹس ته ہیو ٹو ریلی ٹائپ دا وګوره زه هماغه ڈائلاگ ته اٹومیٹیکلی راغلم دا به انیبل کړم دا به اپلای او بیا اوکے او بیا راشه دا به کلوز کړئ دې ځنه اگین هماغه کنٹرول پینل دی تاسو سرچ کړئ په دې ځای کې هغه باندې کلک کوئ نګور اٹومیٹیکلی تاسو سره به اگین کنٹرول پینل راغلا شي که تاسو جسٹ ونډوز کی پلس آر ته لاړ شئ دلته ورته ټایپ کړئ سی فار ایگزامپل کنٹرول پینل نو هم تاسو مشکل نشته دی کولای شئ تاسو د رن کمانډ د لارې نه هم په دې کمپیوټر کې کنٹرول پینل را خلاص کړئ نګور جسٹ ټایپ کنٹرول پینل تاسو کولای شئ کنٹرول پینل بدون کوم مشکل نه را خلاص کړئ کنٹرول پینل ته راشه اوکے به واخلئ کنٹرول پینل واخلاج خو زما کمپیوټر ریسټارټ ته ضرورت لري دې ځنه اوس بیرته زه کولای شم کنٹرول پینل خلاص کړم آی ہیو ٹو ریلی ریسٹارٹ مائی کمپیوټر مشکل نشته تاسو دا مشکل ان شاء الله چنه درکې زما کمپیوټر جسٹ ریسٹارټ کولو ته ضرورت لري چې زه کله خپل کمپیوټر ریسٹارټ کړم او اگین بیرته دا خلاصوم نو ماته به مشکل نه وي او به دن کوم مشکل نه با ما دا کنٹرول پینل را خلاص شي استاد کمپیوټر کې ریسٹارټ ته ضرورت نشته دی یعنی تاسو کله هغه د انیبل په ځای بیرته ناٹ کنفیګر کړئ اوکے او اپلای کړئ بیرته به تاسو سره کنٹرول پینل په اٹومیټیک ډول باندې اوپن او خلاص شي نو راځم زه خپل کمپیوټر ریسٹارټ کوم په بل لیکچر کې بیا د کنٹرول پینل مهمه برخه یو بلم ډیسکس کوو چې هغه زموږ د ډیټ اینڈ ټایم په اړه کې وي زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ کوشش کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ د بیل آئیکن کې کاږئ هرې ویډیو ته کمنټ وکړئ لایک ورکړئ ترڅو موږ ته پته ولګي چې زموږ ویډیو باندې څومره خلکو کتلي دي نو راځو بیا لیکچر نمبر 12 کې د مایکروسافټ ونډوز 10 د کنټرول پینل بل برخه یو راځم کمپیوټر ریسټارټ کوم